نن درته یو عمل ښیم او دا عمل د هغه چا دپاره دی چې هغوی رشته نه ده کړې، نکاح نه ده کړې، یا ورته په نکاح کې رکاوټونه دي، دا نکاح کول غواړي د یو چا سره، خو هغه ورله کېږي نه، مشکلات دي په منځ کې، څوک پرې نارضا دي، یا مثلا نکاح یې کړې ده خو اوس د هغې د مهر طاقت او وس نه لري، او نکاح یو سنت عمل دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح کول دا سنت دی، دا زما سنت دی، او چا چې زما د سنتو نه اعراض او مخ واړو دا زما د امت نه دی. په یو بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته وایي یا معاشر الشباب، ای د ځوانانو ټوليه، چا چې په تاسو کې وس رسي نو بس نکاح وکئ. په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من تزوج فقد استکمل نصف الایمان، چا چې نکاح وکړله او ښځه یې وکړله د دې سړي نیم ایمان پوره شو. او فلیتق الله فی نصف الثاني، او په دې دا نیم چې کوم باقي پاتې شو ایمان په دې کې د الله نه ویریږي، یعنی نیم ایمان په نکاح سره مکمل شو. نو د دې لپاره څه طریقه کار دی؟ د دې لپاره دا طریقه کار دی چې اودس به وکړي او مخ په قبله باندې به کښېني، او یو کلمه ده، یو ذکر دی، هغه ذکر به ته وکړي، اکې د الله اسم اعظم دی. اسم اعظم د الله هغه نوم دی، حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا دعی به اجابه، کله پې چې څوک څه دعا وغواړي الله یې قبلوي، و اذا سئل به اعطى، او کله پې چې څوک په دغه اسم اعظم سره د الله نه څه شی وغواړي نو الله یې ورله ورکوي. هغه دا دی چې دا کلمات به وي اللهم انی اسألک بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. دا دی چې وه د دې نه وروسته به دا دعا وکړي. هغه دعا الفاظ دا دي اللهم اغفر ذنبي وحسن فرجي وطهر قلبي اللهم ارزقني بالزوجة التي هي خير لي وأنا خير لها في ديننا ودنيانا ومعاشنا وعاقبة أمرنا عاجله وآجله. دا دعا به وکړي او اخره کې به پسې امین وي انشاءالله، او دا به په یقین سره دا دعا غواړي د الله نه، ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه، تاسو چې د الله نه غواړئ څه شی نو دا یقین کوئ چې الله به لاله قبلوي. نن دا عمل وکړه، سبا یې بیا وکړه، سبا بله ورځ یې بیا وکړه، او خاص یو ټیم درته ښیمه چې هغه ډېر قیمتي ټیم دی، د شپې چې کله دا درېیمه حصه شروع شي، اخرنۍ حصه د شپې کوم چې 2-3 بجو ټیم، دغه ټیم کې به راپاڅېږي، خو ښکلی مزیدار اودس وکړه او مخ په قبله باندې کښېنه، او اول دغه اسم اعظم دا به ولولي اللهم انی اسألک کما دعا اولنۍ دعا، او ورپسې به پسې بیا دغه دویمه دعا وي، او بیا به پسې امین وي انشاءالله تعالی. به الله پاک د رشتې مسله برابره کړي، رشتې کې چې ستا کوم رکاوټونه دي هغه به م الله پاک حل کړي او ختم کړي. د هغې دپاره چې کوم مهر دی هغه مهر به م انشاءالله الله پاک د خپلو خزانو نه ادا کړي او الله بیا ختم